وایه ته اردو ګانا اردو درته ووایم او ته ووایه ها په سور کې درته ووایم او په خوږای درته ووایم مه وایه پرېږده په پستای درته ووایم ستا د نیاغه قدرت تیرا نه لږ لږ بچ کوي ګوره او اردو ته غوږ شه که پرسي کې جار دې شمه لکه د مار ها پرسي کې ورته غوږ شه اول پرسي کې ورته غوږ شه وایه الله مو له ټینګه دوستانو وایه همی گل گل دار باشی او بچه آل خونم زاد شدی او بچه همی گل گل انار شدی او بچه آل خونم زاد شدی او بچه ته اوس لږ ما له پښتو کې ووایه دا تا څه وویل زه خو پارسي وانه یم زه په دې پوه نشم چې دا تا څه وویلې درته ومو ویل چې ګل ګل انارې وهلکه ته خو اوس نامزاد شولې وهلکه نامزاد مطلب چې مانه اوس یې واده باندې نام درته کېښود نامزاد مطلب دا دی چې اوس یې د واده باندې نام یې درته کېښود چې پلانکی جینۍ یا شکیبه ده یا بل څوک یا اوس دې ستا شوه حالا ما مردم شکیبه نامزاد شد برو مردم خالی ما برات میگم او بچه نازی چی خوب میکنی بازی هر وقت که مانده شدی مرا خبر میسازی با میسازی کتغان میدک کار بزن دستکایت نشکنه چند دقیقه نازک بزن اوس مې چې شی وویل ووایه ودې وی چې که زه ډېره خفه شوم زه د زیړې ګل یم تا سره مې مینه ده زیړې ګله زه ټوله د ستا یم الله دې ما مړه کړي چې زه به داسې ووایم ما دې الله مړه کړي چې زه به وایم چې زیړې ګله تا سره مې مینه ده په دنیا کې ټول سړي کات شو چې زه به درته وایم چې تا سره مې مینه ده پټګي ته خو یې وګوره او پیره بابا نو خو تا اوس په ګانا کې وویل که نه ته چې میږي ما سره تو عاشق شدم ما بمرم که ما سر تو عاشق میشم ای خدا نکنه چیره خدا نکنه لغات زدی خدا نکنه که ما سر مثل تو هر چیز ما چشم عاشق شدم خود دیگه مردم چی ماندگه چشمای تا سعی کوی نقصیا کدی گلای تا سعی کوی اینجا ماندی پټګای تا سعی کو خیر است ما یک بچه بلبل هستم نه خاک د سر تو شوا کتی بلبل کی میگه که تو بلبل هستی بولا کی میرگا اینا دا کامنت میگا بولا کی سری ما شیشتا خنده میکنه یک چیز نمیزنه والله دوستانو که بلاک سکنه چې تاسو غټ دسی غټ تیګه مواخلې د په سر نه لګي دونه خو خالی پټګای خې اسیا بس خواري مکوي چې پوست سره ټینګه کوم لنډه کا کې بلټای شاعر نه یې د شورای شاعر لغت زده دي لغت هم درته کنځل مکو چپ کنځل مکو غره نه دا لغت نه کنځل نه دی لغت دی دا تاسو چې راټینګه کم زه هم درته بیا وایم منیا دې راټینګه کم او پټو کې ټینګه کم دا ګوره زمونږ پښتو مزه کړی دا دا زمونږ پښتو زده کړی دا زمونږ پښتو د زمونږ دا زما پښتو د زمونږ نه زمانه نه کړه زده زمانه د زده کړه کنه بیا د استاد يم کنه خیر اډم نه شکر خپل پښتانه یم اچھا ما خودم پښتون هستم او نام څه ده دا ګډوډ دی څوک خی تا خی دا دیوانه است دیوانه میگه ای بچه دیوانه است از ځوانانو شیشه والا وټکوي ملګری شیشه وټکوي او ځوانانو شیشه وټکوي ملګری شیشه وټکوي لایف شیر کوي
هلکانو ګوره چې بیا ټوپۍ موپۍ ورته ونولئ دا ځای وټکوئ د زیړه ګل خوا ته چې څوک ناست دا ځای وټکوئ دا ځای چې دا غوږ نه دا ګلونه پرېوځي دا دغسې خبرې چې کله کوم هر سړی وایي چې کله د ګیمې بیا موږ ته روایه اوس یو هم نه پکې پیدا کېږي مننه جګره جار دې شم د تا د ګل بالا واخلم یہ پھول مجھ سے لے لو سر میں گرانا ولے کل تیری میری شادی پٹے گرانا ولے دا ز خپل دی گفټر ته ویم تا ته نه ویم چپ کېنه ما ویچ که ما ته وایې نو زه به ولې تا نه پټېږم چې شادي وي हाँ मेरे इतने बुरे दिन नहीं है जो मैं तेरे साथ शादी मनाऊं तो फिर किसके साथ बनाओगे मेरा सीने में जिगर है कोई पिपड़ा मिपड़ा नहीं है दोस्तان तो हो द्रे कसान द्रे गुलान जिगरा मलगरी द्वा कसान बदल गुलान द्वा कसान बदल जिगरा होतलास कसून प्रश्नाचे बता होतलास ची शिशा उलटा का होता विष्टा पैकी चाल उडाची مننه جار دشم شاد خان روغلی ها اوس ته دا نه منې چې تا ماته سندره نه دي راښودلې که نه تاله له خبرو چل نه درځي ته به ما له ګانا څه وښې مننه جار دشم ستا د ګل نه استاد نه یم تېر شوی زه د استوز نه یم زه ستا استاز نه یم زه خو په دې دنیا به تا خپل استاد نه منم ته چې شو استازي ډیلاک ویلی نه شي ته ما ته یو ډیلاک ووایه ځه شربدره پرېږده د دې چکیبې لاسه دا چکیبې باندې زه معشوق یم زه په شکیبا باندې ټوکړې ټوکړې یم شکیبا بل چا لاس ته ورغله نو ځان به لوګی کوم دا نکونه دې څومره ښایسته سره کړي دي ظالمې نکونه وښیه او دا بل دا ډیلاک خلک ستا غوندې وایي منم یاره دا ډیلاک خلک ته یو ډیلاک راته ووایه ته ما ته ووایه کم ډیلاک درته ویم کم قسم ډیلاک دې پکار دی د جړا والا ډایلاګ راته ووایه د جړا والا ډایلاګ راته ووایه زه د جړا والا ډایلاګ درته کوم لکه زه بالکل تا باندې مینه نیم زما بل څوک خوښ دی که نه ته ظالم ته ما دغه کې ځکه دا زه په تا مینه یم لکه زه په سرجي مینه یم او ته ما په زوره کې داسې کومه زبر ساوه په ما به مینه وې ښه داسې ډایلاګ به وایې اوښکې راوله ته یو خانې ښځه تا ته لګیا یم نه په ما به مینه وې اړم زه په تا نه مینېږم زه به بیا ډایلاګ چاته ویم د جړا ډایلاګ غواړې داسې ډایلاګ ووایه چې په ما باندې مینه وې او ورته وایه چې ما ته زیړې ګل وکړه اړم نه دا داسې خو درته د سره ډایلاګ نه کوم نه ښه بل ووایه ځه بل ووایه ملګری شاته بېله غلی نوسې کښېنېږه منمه خان چې تا سره پیسې دي ته د دنیا هر یو شیز اغستی شي خو ته د چا زړه نشي اغستی زه د مغه غریب زمیندار سره مینه کوم او کوم به تا ته نه چوپ ما دومره ښایسته اوښکې رالې الله دې مړ که زیړې ګله مړ شي ته نه ډایلاګ دې پوره نه کړو خو هغه زمیندار به زه هم که نه نه ته بیخي نه تا باندې خو زه بیخي نه مینېږم ګیم پلی که ولې مسلمانه خیر کر په ما څه چل دی ښځه وایه ستا مې دا ګلونه نه دي خوښ
ګلونه به ایسته کړم ځه پټګې میسته کا یا ټوپۍ راواخلم نه نه ویښته مې غټ نه کړي دا مړه تو بھی کیا یاد رکھیگا ته په دې پیسو هر څه خو اغستې شي خو د یوې غریبې جنۍ زړه نشي اغستې ځکه چې زه د زیړه ګل سره مینه کوم خو زه به د هغه سره واده کوم که چېرته زما واده د هغه سره ونه شو مړه چوپ شه کنه ما پسې دلته دوی خاندي مړه ځه شیکي بې دا چې په ما باندې دومره نازونه وکړل نازونه نه دي ننګ دی ما په تا نازونه کړل او زه دا منم چې یو غریب سړی یم او خدای په دې ګواه دی خدای ګواه دی چې دغې مشرانو ته او دې خانانو ته به زه تا پرېنږدم پرې به دې نږدم شیکي بې پرې به دې نږدم نه ملګری شیشه ټکوئ لایف شیر کوئ ویله داسې سره کوي اوس یو د خوشحالۍ ډایلاګ راته ووایه ته چوپ شه مړه ویلکم دی جګره ډېره مهرباني سلام وعلیکم سلام اقبال نه ډېره مهرباني دا هغه پته نه لګي نن بیا مور ته خبره به کوي نو زه بیا تا ته یم لا تر اوسه رنګ نه دی کړی وګوره هغه زیړه ګل ته څنګه ګلونه راولي نو ما څه ګناه وه ما څه وویل چې د زیړه ګل باندې مینه ګپ لګوم زه په دغې یم مینه مینهوالو زه هغه کار چې یم ساحل تو ورته پاتال کا خریدو دغه زه هغه کس یم ساحل مخسر نقیب دې چېرته پیدا کړی دی ای دوستانو شیشه وټکوئ جار دې شم جګره جار دې شم قربان دې شم په ټوله بدل په ډېره مهرباني ټوله ګفټ ولا تا سره غټ زړه نشته راولئ د دې سره زړونه چېرته دی یو داسې ښایسته ډایلاګ ووایه د جړا نه علاوه بل د مینې تاله زه د مینې ډایلاګ نه ویم ولې ماله شرم راځي نو زه به سموسې در باندې وخورم کنه قربان شم زما جان راغی وګوره غټ زړه یې راوویسته هغه سره غټ زړه دی او تروې به در باندې مننه جان دا ډایلاګ زه خپل جان ته وسویم دا ډایلاګ به زه خپل جان ته ویم او دا څومره سپین مړوندونه دي او څومره سپینه یې چې دا تروې در باندې وڅکم په دې نه به یو په دوه نور هم سپینه شي شه جان دا ډایلاګ تا ته وي ښه ته چوپ شه زه خپل جان ته ډایلاګ ویم مسټر جان ته چې مسافرۍ ته ځې نو ما چاته پرېږدې تا نه بغیر به په ما دا دونه وخت څنګه تېرېږي ما ځان سره بوځه که نه ما په خپلو لاسو مړه که دلته ما په دې بېننګو خلکو مه سپاره دا ما مسټر جان ته ویلي تا ته مې نه دي ویلي ښه مسټر جان خیر دی ته لاړ شه شکیبا که دلته ما ته پرېږدې زه زیړې ګل خو دلته یم که نه په خپل ځان نه به زیات خیال ساتم کله کله به زما نه ور پر خطه کېږي په هغې کې تم مه وایه خیر دی زه هم یو غریب انسان یم که نه غم مه کوه شکیبا به دې وغیه شکیبا به تا ته پرېږدي ما ته خو ته انسان نه ښکاري ما ته تا هغه بل مخلوق ښکاري دا څومره جړګې درته راغی چا څه درته ویشتلي وو دا مسټر جان غټ زړه راکړو
دا خو ما بخیل لیدلی هم نه دی. فکر مه کوه مسټر جان، زه به دا ستا زړه سنبال اکدم په 500 پنشمنټ دی، بس دی پنشمنټ در باندې کومه. 500 پورا که دا دوستانو شیشه وټکوئ، دنه زه دا ټولې خبرې نه په 5000 به پنشمنټ وي. صحیح ده. راشه کنه ته به وایې چې ما له شاهد خان ناست دی.